سیرت طیبه بارکی خبر شروع وا. تیر جمعه کې مونږ ویلي چې کله نبی علیه السلام طائف ته تشریف یوړو او د طائف خلکو خبر ونه منله. هغه درې سردارانو سره خبرو شو، هغې چې انکار وکړ. بیا نبی علیه السلام چې واپس تشریف راوړلو خلک راجمع وو. نبی علیه السلام په کاڼو ویشتلو تر دې چې د عتبه او د شیبه ابن ربیعه د دې په باغ کې پناه واغسته. دغه ځای نه خلک واپس شو. نبی علیه السلام چې کله د دغې باغ نه بهر تشریف راوړو را روان شو، ډېر غمجنو او ډېر زړه ماتې او پریشانو، ځکه یو امید سره طائف ته تلو چې کیدی شي دې خبره ومني. را روانو تشریف یې راوړلو چې کله قرن منازل یو ځای دی هلته راورسېدو، نو دغلته بخاري شریف روایت دی، مور بیبي عایشه رضا فرمایي چې جبریل علیه السلام راغی او عرض یې وکړه چې یا رسول الله ستاسو ستا د دې قوم او د دې خلکو ترمنځ چې کومې خبرې شوې الله واورېدې، او دا ما سره یو فرشته راغلی ده، د ده په ذمه د غرونو خدمت دی. وی بیا هغه فرشته راله، نبي علیه السلام سلام یې وکړ او بیا وی چې یا رسول الله که تاسو وایې نو الله ما ته اختیار راکړی دی دا طائف چې د کم دوو غرونو ترمنځ دی، نو زه به پې دا غرونه را جوخ کړم او بس دوی به چکړی شي، ختم به شي. د نبی علیه السلام هغه کریمانه اخلاق عجیبه سینه، نبی علیه السلام وفرمایل چې نه کیدی شي د دې په اولاد کې وروستو داسې خلک راشي چې هغه یو د الله عبادت کوونکي او د دین لره منونکي. نبی علیه السلام تشریف راوړو، په لار کې یو وادي ده، هلته نبی علیه السلام 10 ورځې یا څه کم و زیات نبی علیه السلام دلته قیام کړی. دغلته وادي نخله ورته وي، وادي نخله، بطن نخله، وادي نخله. دغلته نبی علیه السلام یو پیرا مونځ کو د سحرې چې په دې کې جنات راغلی دی او د نبی علیه السلام دا کلام قرآن چې په مونځ کې لولې دی واورېد. دا جناتو چې دا کم کلام واورېد نو 2 ځای کې قرآن کې الله پاک د دې ذکر کړی. یو ځای کې دغه سوره جن کې دی چې الله فرمایي چونکې هغې قرآن واورېد رالل ایمان یې راوړو خو جنات دی نبی علیه السلام ته څه پته نشته. نو نبی علیه السلام ته الله پاک وحی وکړه، قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن. ته دې ته ووایې چې ما ته وحی وکړې شوه چې د جناتو یو جماعت هغه راغی او قرآن یې واورېد او هغې دا ووایي چې مونږ یو عجیبه کلام واورېد، آمنا به، مونږ په هغې باندې ایمان راوړو، ولن نشرک بربنا احدا، او مونږ به په خپل رب سره هیڅوک چرې نه شریکو. دا په دغې وادي نخله کې دا واقع شوه. هلته د جناتو د دې خبر الله پاک نبی علیه السلام ته ورکړل. دا دواړه څیزونه داسې وو چې د نبی علیه السلام غمجن زړه د هغې ته ګویا مرهم پټی پې ولګېده. یو دا چې دا جبریل علیه السلام راغی او فرشته راغلله او د الله د طرف نه د مدد او د نصرت دا واده وه، نو یو په دې سره د نبی علیه السلام هغه غم لږ ټکور شو. او بیا چې دا نبی علیه السلام د الله پاک د جناتو دا خبر واورو نو په دې سره هغه غم او هغه پریشانۍ کې کمی راغله. را روان دي زید بن حارثه رضی الله عنه ورسره دی. اوس د مکې مکرمې ته د داخلېدو مسله ده، ځکه اوس هغې هم نه پرېږدي واپس. نو په کوه حرا د هغې په لمن کې، د غار حرا په لمن کې د مکې نه لږ بهر دی، اسم نبی علیه السلام هلته پړاو وکړ او سوال جواب یې ولېږه. اخنس ابن شریح
مکې لوی سردارانو کې او ورته وی چې ته ما په خپله پناه کې د عربو دستور و چې چا به چاته پناه ورکړه نورو به ورته څه نه وي ته ما په خپله پناه دغه وخت کې ریشه زید ابن حارثه رضه د دې خبرې نه مخکې زید ابن حارثه رضه ورته وی چې دلته راورسېدل چې یا رسول الله ته به مکې ته داخلېږي څنګه نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې زید امید ساته الله به انشاءالله زموږ دپاره لار وباسي نبی علیه السلام سوال جواب ولېږه احنس ابن شریق ته او وی چې ته ما ته پناه راکړه چې زه مکې مکرمې ته داخل شم نو هغه ورته وی چې زه حلیف یم او د حلیف پناه معتبر نه ده بیا نبی علیه السلام سهیل ابن عمر هغه ته سوال جواب ولېږه هغه وی زه بنو عامر یم او د بنو عامر پناه په بنو کعب باندې دا منظوره نه ده ته بنو کعب نه د عربو خپل معاهدې وي تدبیرونه بیا نبی علیه الصلاة والسلام مطعم ابن عدی یو کس دی دته نبی علیه السلام پیغام ولېږه نو هغه وی ټیک ته زه ورته پناه ورکوم مطعم ابن عدی خپلو ټولو زامنو ته ووی خپل ټول قوم ته وی چې اسلحې راواخلئ او د بیت الله شریف په ټولو ګوټونو ودرېږئ او بیا یې نبی علیه السلام ته سوال جواب وکړو چې تاسو داخل شئ مکې مکرمه نبی علیه الصلاة والسلام تشریف راوړ او د هغه ټول بچي او د هغه قوم ولاړ د اسلحو سره د نبی علیه السلام د حفاظت دپاره نبی علیه الصلاة والسلام تشریف راوړو حجر اسود یې ښکل کړ دا مطعم ابن عدی په خپل سورلی د پاسه ودرېد او اعلان یې وکړ چې ما محمد بن عبدالله ته دته ما پناه ورکړې ده دې زما په پناه کې هسې څه عجیبه د نبي علیه السلام دا سختې او تکلیفونه باندې لکه دا څومره عجیبه وه که نه چې اوس په داخلېږم څنګه او د دې خبرې خو د هغې نه یعنی زیاته تمه وه چې ما ختم کي ما قتل کي نو مطعم ابن عدی وی ما دته پناه ورکړې ده نو ابو جهل راغې ورته وی چې تا دته پناه ورکړې ده ته د ده پیروکار یعنی مسلمان شوی که نه به صرف پناه دې ورکړه هغه وی نه زه مسلمان نیم خو ما ورته پناه ورکړې ابو جهل وی چې تا پناه ورکړې ده بس مونږ هم ورته پناه ورکړې ده نبی علیه الصلاة والسلام هغه مطعم ابن عدی پوره د یو لشکري حفاظت په صورت کې چې یو خوا بل خوا ته ګیره اچولې وه د ده کسانو او د ده زامنو نبی علیه الصلاة والسلام خپل کور ته راورسو نبی علیه الصلاة والسلام خپل میشن خپل کار په هغې کې د مخکې نه زیات چونکې چې وایي راننوته مکې ته نو دا عزم یې کوو چې اوس په د مخکې نه زیات په لګن او په ګرم جوشۍ سره د دعوت کار نبی علیه الصلاة والسلام دا ذی قیده ده د نبوت لسم کال دی لسم کال د نبوت ختمیدونکی دی نبی علیه الصلاة والسلام چې تشریف راوړو نبی علیه الصلاة والسلام په قبایلو باندې دا چونکې د حج ورځې م نږدې وي دته ذی قیده ده او ورپسې ذی الحجه ده او خلک خو د زمانه جاهلیت په طریقو حج له خو به راتلل نو نبی علیه الصلاة والسلام د دې نه مخکې په مختلف قبیلو باندې اسلام پیش کړو تاریخ او سیرت کتابونو کې دا قبیلو نمونه مختلف لیکلي دې قبیلې ته لاړ دې قبیلې ته لاړ لیکن په طور د قبیلې هغه چا اسلام نو پیش کړی نبی علیه الصلاة والسلام په دې دوران کې په افرادو په یو فرد باندې هم به اسلام پیش کو هغه یو فرد چې ورسره خبره کړې ده والله پاک ورته ایمان نصیب کړی دی یو په هغې کې سوید ابن صامت و دا د یثرب نه یو طرف ته د مدینې نه یو طرف ته اوسېده او ډېر شاعر او سمجدار سړی و نبی علیه الصلاة والسلام چې تشریف راوړو دی راغی نبی علیه الصلاة والسلام ورته دعوت ورکم عادی نبی علیه الصلاة والسلام دعوت قبول که الله ورته ایمان نصیب که دی واپس لاړ جنگ بعاث دا داغي مشهور جنگو په هغې کې بیا دی مړ شو چې واپس لاړ دغه شانتې ایاس ابن معاذ دا یو کس دی دی راغی نبی علیه الصلاة والسلام ورته دعوت ورکړ
او د خدای پاک ایمان نصیب. دا یاس ابن معاذ چې د اصل کې یو وفد راغلو د اوس د خزرج په خلاف. اوس او خزرج خو به جنگ د خزرج په خلاف د قریشو نه د مدد اغستلو دپاره راغلی و. نبی علیه السلام ته چې پته ولګېده چې پلانکي ځای کې قبیله راغلې ده، نبی علیه السلام تشریف یوړو. دی ورته خبر وکړه چې مونږ خو داسې راغلي وو. نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې زه درته د دې نه ښه خبر ونه ښیم، د دې نه ښه خبره. دی وی وښیه راته، دی خو راغلي چې قریش زمونږ مدد وکړي د خزرج، ځکه دا اوس کم و او خزرج چې و ډېر و، نو د هغې په خلاف یې مدد غوښته. نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې خوښه ده نه ده چې د دې نه راته بهتر خبر وښیم، ټولو ته یې ووي. نو هغې وی ولې نه؟ نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې دا ووایه چې اشهد ان لا اله الا الله. او نبی علیه السلام ورته قرآن وورو، د دین دعوت یې ورکړو. نو دا یاس ابن معاذ چې و ده ووی چې دا خو ډېرې ښې خبرې کوي. نبی علیه السلام دا خبره خو ډېره زړه اخلي، دا ډېرې ښې خبرې. په دې کې ابوالحریث یو کس و، هغه راپاڅېد او د دې یاس ابن معاذ په مخ باندې داسې یو موټی خاوره ورویشته، ورته ویې ته دې وخت کې دا خبرې کوې؟ مونږ راغلي څه دپاره یو؟ مونږ خو دې له نه یو راغلی، مونږ خو دې له راغلي چې دا قریش زمونږ مدد وکړي د خزرج په خلاف باندې. بهرحال دا یاس ابن معاذ دغه وخت کې خاموش شو، خپل ملګري ورته بلوش ونیسي ونوي. دی چې واپس لاړه، نو دی چې کله وفات کېده نو د ده باره کې چې دی د وفات په وخت کې د لا اله الا الله وی، تکبیر او تحلیل یې کو. د دې وجه نه وایي سیرت والوي چې دا مسلمان وفات شوی دی. په دې دوران کې د افراد چې یو مسلمانېده، نو په دې کې ابوذر غفاري رضی الله عنه دیم د یثرب په اطرافو کې اوسېده، د مدینې په اطرافو کې. کله چې ورته پته ولګېده چې داسې نبی علیه السلام یو کس د نبوت دعوه کړې ده، نو خپل ورور یې راولېږه او ورته ویې لاړ شه ته د هغه خبرې واوره او بیا راشه ما ته ووایه چې یاره واقع دا پیغمبر دی، د ده خبره منل پکار دي که نه. هغه چې ورور یې راغی د نبي علیه السلام خبرې اترې واورېدې، نو چې واپس لاړ وی چې خو ډېرې ښې خبرې کوي او ډېر عجیبه کلام کوي. خو بهرحال د هغه په خبرو باندې د ده تشفي ونه شوله. نو په خپله راغی، خپله توخه ځان سره راواغسته او راغی. دی چې راغی مکې مکرمې ته چې راورسېد، نو چونکې د مخالفت زمانه وه، څوک چې به مسلمانېدل نو د هغې ته به تکلیفونه رسولی شو، نو ده دا مناسب نه ګڼله چې چا نه تپوس وکړم د نبي علیه السلام باره. هسې نه زه ایله تپوس وکړم او ما ته څوک تکلیفونه راورسوي. نو وایي زمزم به یې څکه او په مسجد حرام کې به وده کېده. څو ورځې داسې زمزم به یې څکه مسجد حرام کې. نو چا ته تپوس هم نه کو. یو ورځ علي رضی الله عنه چې ولیده چې یاره دا سړی مسافر ښکاري، اجنبي دی، نو ورته ویې ته د بل ځای ده وی وایي څه کار پسې راغلی وایي علي رضی الله عنه ځان سره بوتو کور ته او شپه یې ورسره وکړه، خوراک څښاک یې پرې وکړه او هغه ته هېڅ تپوس مناسب ونه ګڼه. ده ورته د خپل طرفه هم نه وي چې یاره زه دې کار پسې راغلی. سبا دې سهار راووته، سبا چې بیا علي رضی الله عنه لیدل، نو دی بیا ناست دی، نو هغه خیال وکړه چې یاره دې جوړ چې چا پسې راغلی دی او ورته میلاو شوی لا نه دی، ټکانه ورته د هغه نه ده میلاو شوی. نو راغی نو ورته ویې چې تا د جوړلا د چا څوک ته مطلوب دی، د هغه ټکانه د جوړلا میلاو شوی درته نه ده؟ هغه وی او همداسې ده. راځه وایي ځان سره یې بوتو. دوباره په دویم ورځ یې مېلمستیا وکړوله، خو بیا ته علي رضی الله عنه تپوس کوي چې یاره ته څه کار پسې راغلی؟ نو هغه ورته وی یاره که ته دا خبر امانت ساتې د ځان سره نو زه به تا ته ووایم. وی او بلکل مطمئن شه. وی زه دې دپاره راغلی یم چې هغه یو کس دی دلته د پیغمبرۍ اعلان او دعوه یې کړې ده. نو علي رضی الله عنه ورته وی چې بس صحیح ځای ته خدای را رسول، صحیح دی. ورته وی سبا به ځو د نبي علیه السلام مجلس ته، خو ګورې زه به درنه مخکې وایي دا زما چې کوم خوا مخ دی که نه، نو همدې خوا د نبي علیه السلام مجلس ته همدې خوا تللي. نو سبا چې د کور نه وځو نو دې طرف ته به زه روان. نو
که لار کې څوک داسې کس مخې له راغی چې زما په هغه باندې خیال دا و چې یاره دا دنه مونږ ته خطره ده یا ستا زما سره یو ځای تلل هغه ته معلومیږي، نو زه به څه په بانه د پیزار ټیکولو په بانه په بله بانه به کینم، خو ته به نیغ ځې هغه طرف. په دې طریقه باندې سهار علي رضوانه سره را روان دی، د نبی علیه الصلاة والسلام مجلس ته راورسېد. نبی علیه الصلاة والسلام ورته د دین دعوت ورکه، اسلام ورته پیش کو. ابو ذر غفاری رضی الله عنه شو، الله ورته ایمان نصیب کو. بیا ورته نبی علیه السلام فرمایل ابو ذر ته خپل اسلام پټ ساته، خپل علاقې ته لاړ شه، چې کله زمون غلبه شي نو بیا به راشي. نو دا خو نبی علیه السلام شفقتن ورته ویلو، ورنه نبی علیه السلام خو په خپله د دین دپاره هر قسمه تکلیفونه برداشت کړي، خو دلته خو د شفقت دپاره وي. ده وی چې نه زه خو به ځم او د دې په مخ کې به اوس دا کلمه وکړم. صحابه خو عجیبه خلک. راغې په مسجد حرام کې کفار مشرک قریش ناست دي او د په تیزه باندې وي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد. هغې وی ښه دا خو پکې بل بېدینه شو، ټول پرې راغونډ شو او ویې ټکو ډېرې ووهه. سبا له بیا دوباره دقه شانتې چلو کړو، بیا پې هغې راغونډ شو. په دې کې عباس رضیالله راغی، د د پاس سملاست او هغې منع کړل او ورته وی چې تاسو عجیبه خلک کې، دا کو تاسو ووژه نو دا خو د غفار د قبیلې دی او ستاسو خو په هغې باندې لار ده او ستاسو تجارت دی، نو ستاسو ټول هغه تجارت چې دی نو هغه به بند شي او ختم بشي. نو په دې طریقې سره الله پاک ابو ذر غفاری رضیالله هغه بیا بچ که، بیا خپل علاقې ته تلی. بهرحال اخو جدا خبره ده، ابو ذر غفاری رضیالله بیا جدا یو تفصیل دی سیرت دی، خو په دغه موقع باندې ابو ذر غفاری رضیالله مسلمان شوی دی. او په دې کې یو مشهور کس بل هم په دې ورځو کې طفیل ابن عمر دوسی رضی الله عنه، دا د قبیله دوس سردارو او د یمن په اکثر علاقو باندې د دې خاندان چې نو هغه حکمرانو. دې وجه نه دې مدینه مکې مکرمې ته چې راغی نو مکې والا ډېر استقبال وکړو، مشهور سړی و، غټ سړی او ډېر اعزاز او اکرام یې وکړو. او بیا ورته ځان له کېنه ورته وی چې ته خو راغلی، خو ګورې دلته داسې یو کس دی او هغه خلکو کې اختلاف راولي او پلار او زوی کې او مونږه جمعیت منتشر کړی دی او زمونږ ډلو کې تفریق راوستی دی او دا یې کړي دي دا یې کړي دي. نو خیال کوه ګورې چې د هغه خبره عجیبه ساحرانه کلام کوي، نو د هغه خبره ګورې چېرته په غلطۍ کې دم په غوږ کې پرېنوځي، نو که خبره د په غلطۍ کې په غوږ کې پرېښوده پرېوته نو ګورې بیا به مسلمان شوي. دی ویه هغه امام بخاري دا واقع نقل کړی تفصیلي، وایي دومره ویرېدمه چې ما په غوږونو کې بوجۍ ورکړی وي، څه کپړه مالوچ څه چې چې یاره چېرته په غلطۍ هم د نبي علیه السلام خبره مې چېرته په غوږ کې پرېنوځي. یو ورځ نبي علیه الصلاة والسلام حرم کې تلاوت کو لګیا و مونځ کې، ما سوچ کو چې هلکه ته شاعر او سمجدار عاقل بالغ ښه کلام او خراب کلام پېژنې، خو ما خو په غوږونو کې بوجۍ ورکړی وی، خو د الله اراده وه چې ما ته یې واورئ. نو ما اصله دا سوچ راغی چې دومره الله پاک درته فهم سمج در کړی، شاعر بلیغ سړی، نو ته به ښه خبره نه پېژنې، ښه خرابه خبره، نو وایې ورکه نه راشه نبي علیه السلام دا کلام. دی چې ورغی او نبي علیه السلام قرآن لستو دا هغه واورېده، نو بس هغې خو پې عجیب اثر وکړ. عرب خو عرب و، هغې خو پېژنده د فصاحت بلاغت، خو د هغې ماشوم هغه خو به شاعر و فصیح بلیغ و. نو دا د قرآن چې کم اثر دی دا مونږ خو پې هغه شان نه پوهېږو، دا خو هغه عرب چې هغه د دې ژبې خوږوالی او میټاس هغې ته معلوم و، نو هغې به پېژنده چې دا څنګه عجیبه کلام دی. بهرحال پوه شو چې دا خو د خدای کلام. نبی علیه السلام انتظار یې کو
چې نبی علیہ السلام فارغ شو، نبی علیہ السلام کور ته تشریف وړو، دیم ورپسې ور روان شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله کور ته داخل شو، دی ورغی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته عرض وکړ چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو ما ته خپل خبره پیش کړئ، خپل دین راته پیش کړئ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته دعوت ورکړ، قرآن ورته وی، الله جل شانه ورته ایمان نصیب. او بیا دوی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوره فوراً ور سره د خپل قوم غم پیدا شو. مسلمان شان خدا نه عدل د خلک وی مړوي هر سړی په خپل قبر کې سم کنه. نو فوراً وی چې یا رسول الله دا خو زه زما او خپل قوم ته به دعوت ورکوم، نو ما ته څه نشانی راکړي چې هغې ته پته لګي. نبی علیہ السلام دعا وکړه، نو دته د ده خدای پاک په دې تندي کې په دې یو نور او رڼا پیدا کړ. دې چې روانو څه ځای پورې چې لاړ، نو غم ور سره پیدا شو چې هسې نه زما اوس قوم دا وایي چې ګوره اسلام یې قبول کو، نو مسلی وشوه، شکل یې بدل شو. دا انسان خو داسې نه نو وی خدایه دا رڼا چې ده نو دا زما د تندي او د مخ نه منتقل کې بل څه ته داسې د ټارچ غوندې رڼا به ولکه. نو هغه د ده هغه چې کومه ډنډه یا کوړه یا چابک و هغې ته منتقل شو. بهرحال راغی، نو خپلې بیبي ته دعوت ورکړه، هغه مسلمانه شوه او خپل هغه والدین هم مسلمانان شو. خپل قوم سره چې خبر وکړه، نو هغې فوراً خبره ونه منله. نو دې نبی علیہ السلام ته راغی ډېر غصه او خفه چې خدای دې نبی علیہ السلام ته وی چې دې قبیله دوست خو خیرې وکړه چې خدای تباه کړي، خیرې وکړه. بخاري شریف روایت دی، نبی علیہ السلام دعا وکړه اللهم اهد دوسا وأت بهم، اے الله دې قبیله دوست ته هدایت نصیب کړي او ما ته راغلی. نو د هغې په هدایت کې خو څه وخت ولګېد. د جنگ خندق په دغه دوران کې بیا د قبیله دوست د هغې 70-80 خاندانونه هغه د راوستي دي، د سره راغلي دي او خدای پاک ورته ایمان نصیب کړی دی. دا کسان چې مسلمانېدل، نو لږ مسلمانانو ته گویا دغه خبره چې ټنډې چاو او سایه ورته میراوېده، هلک د هغې زړه قرار کو، ورنه ټول خو تکلیفونه. په دې دوران کې زماد ازدي یو کس دی او دام ډیر شاعر او فصیح او بلیغ سړی او د به د جنون علاج کو، چې چا باندې به جنون او غوټه وه د دې علاج به کو. نو دیم د مدینې په اطرافو کې اوسېده، د یثرب علاقه دا خو مکه مکرمه ده. نو ده واورېدل چې داسې یو کس دی او د نبوت دعوه کوي. نو ده دا خیال و چې دا خو په ده باندې څه غوټه ده او زه ځم او بس زه به علاج وکړم. دې چې راغی، نو نبی علیہ السلام ته وایي چې زماد ازدي دا د قبیله ازد شنوعه د هغې قبیلې سره تعلق و، د هغه نوم دی اورېدلی. نبی علیہ السلام وایي چې اورېدلی مې دی، وایي زه هغه یم، زه د جنون والا په چا جنون او غوټۍ زه د هغې علاج کوم او زه د دې ډېرې پیسې علم، خو تا ته راغلی صرف د انساني همدردۍ په خیال. ما دا اورېدلی چې د عبدالمطلب په اولاد کې د کس او داسې جنون دی پې، نو زه ستا علاج له راغلی. نو نبی علیہ السلام ورته وفرمیل چې ما باندې خو جنون نشته، زه خو د خدای پیغمبر یم او خدای طرف ته دعوت ورکوم. او نبی علیہ السلام هغه ته دا خطبه چې دا کم مونږ جمعې کې لولو که نه، نو دا یې د هغه مخکې ولوسته، اللهم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک او من یهده الله فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. دا چې هغه واورېده وایي ته بیا راته ووایه. دا خو نبی علیہ السلام ورته بیا وفرمایله، وایي چې بیا یې راته ووایه. چې 3 پیرې واورېده، وایي چې په الله مې د قسم داسې کلام خو چېرته ما نه دی اورېدلی. او بیا یې وفرمایل چې لاس را مخکې کا چې زه ستا سره په اسلام باندې بیعت. الله ورته ایمان نصیب کو. نو دا قبیله عزت سره تعلق لرونکي داسې دا خلک مسلمانېدل او نبی علیه الصلاة والسلام هغه دین
रो रो په مخ کې باندې ته ان شاء الله مخ کې با آئنده جمعه کې وي. اللهم لك الحمد كما انت اهل. صل على محمد كما انت اهل. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.